ملګرو سلامونه. قدرمنو، انقلاب او رژیم چینج کې فرق دی. انقلاب پوره سیستم بدلوي او رژیم چینج کې صرف حکومت بدلیږي. لکه څنګه چې په بنگلاديش کې موږ وکتل، نو دا څه دي؟ دا صرف د حسین واجد حکومت ختم شو، اوس عبوري حکومت ته الیکشن به وشي، بل حکومت به راشي، نو سیستم به نه بدلیږي. سیستم هم اکه چې کوم هلته کې پارلیمنټري ډیموکراسي ده، هغه پارلیمنټري ډیموکراسي به وي. خو انقلاب کې چې دی، انقلاب کې پوره نظام بدلیږي. لکه څنګه چې انقلابونه راغلي دي، په ایران کې انقلاب راغلی دی، نو پوره سیستم یې بدل کړی دی. انقلاب نه مخکې هلته کې د سني خاندان بادشاهت و، او د انقلاب نه پس هلته کې د شیعه میجارټي ډیموکراسي جوړه شوه. دغه شان په روس کې انقلاب راغلی دی، بادشاهت یې ختم کړی دی. په فرنچ ریولوشن راغلی دی، بادشاهت یې ختم کړی دی. بله تاسو به ټکي اورئ، یو ریولوشن دی، بل ایولوشن دی. ریولوشن انقلاب دی او ایولوشن ارتقا ده. دې دواړو کې هم فرق دی. ریولوشن چې کوم دی، ریولوشن کې یوز اف فورس کېږي. لکه موږ دا ویلی شو چې ریولوشن کې چینج راځي، انقلاب کې خو انقلاب کې د طاقت استعمال به کېږي، نو بیا به چینج راځي. ځکه چې د چا خلاف ته انقلاب راولي، هغه خو د مخکې نه طاقتور دي، نو د طاقتور نه چې کله ته اقتدار اخلي او نظام بدلی او د هغې خلاف ځې، نه ته به هم یوز اف فورس کې، نو د تشدد استعمال کېږي، وایلنټ مینز یوز کېږي، نو بیا انقلاب راځي او د انقلاب په نتیجه کې بدلون راځي. د دې په مقابله کې ارتقا چې کومه ده، نه ارتقا سټپ بای سټپ ډیولپمنټ دی. لکه د دې مثال لکه څنګه چې ماشوم پیدا شي او بیا ورو ورو په مزه مزه لویږي. یورپ کې چې کومه ډیموکراسي ده، کوم ډیموکریټک سیسټمز دي، نو هغه د ایولوشن په نتیجه کې تر دې پورې را رسېدلي دي، ځکه هلته کې سټیبل ډیموکراسیز دي، پیور ډیموکریټک سیسټمز دي. موږ دلته کې غواړو چې بس نن نظام یو شان دی او سبا یې ډبل شان شي، ډایرکټ چینج دی راشي، سډن چینج دی راشي، داسې نه کېږي. د نن په ویډیو کې لومبۍ د انقلاب لپاره لوازمات څه دي، لکه what are the prerequisites, what are the essential conditions for a successful revolution. انقلابونه راځي ولې، او دریم بیا په ویډیو په اخري حصه کې به چې په دنیا کې کوم انقلابونه تر اوسه راغلي دي، غټ انقلابونه، په هغې کې یو څو کامیابه چې دي، نو د هغې مثالونه به ستاسو مخې ته پیش کوم، او یو څو ناکامه چې کوم دي. د لومبۍ چې دی چې انقلاب لپاره لوازمات څه دي، هغې کې د ټولو نه لومبۍ چې کوم دی، هغه قیادت دی، لیډرشپ دی. چې انقلاب لپاره لیډرشپ پکار وي. لکه د خلکو یو جتا راغونډه شوه، یو هجوم جوړ شو، خو هغوی له ډایرکشن ورکولو لپاره لیډرز نشته، ځکه خو لیډرز ته چې کوم دی، لیډرز آر د ډرایورز آف د نیشنز، دی د ډرایور ویلی شي. نو چې در کومې پورې د ډرایور ورسره نه وي، د انقلاب ګاډی به په کومه غاړه باندې ځي، دا دی د خپل ډایرکشن پته هم دی. نو لیډر وله پکار دی، خو بیا د انقلاب لیډ کولو لپاره چې کوم لیډر پکار دی، د هغه لپاره هم څو شرطونه پکار دي. هغې کې د ټولو نه لومبۍ چې کوم دی، اخلاص دی، سینسیریټي ده. چې که چېرې دی په خپله په انقلاب راوستو کې سینسیر نه دی، خپل ولس سره سینسیر نه دی، او د ده خپل څه ذاتي غرض دی، نو بیا د انقلاب کامیابېدی نه شي. دویم چې ورته کوم پکار دی، هغه بصیرت پکار دی، چې دی دومره دوراندیش شي چې د تر ډېرې لرې پورې نظر رسي. څنګه چې واسه پرې واسه پوهېږه نه، بڑے من سے لوگ مسافر چھوٹے جګړو میں نہیں پڑتے. ګوره اسانه خبره ده، په ټوله دنیا کې انقلاب چې راولي، انقلاب ځوانان راولي. ځوانان چې وي هغوی ایموشنل وي، نو چې هغوی ایموشنل وي، نو هغوی اکثره چې کوم دی په داسې وخت کې چې هغوی ته ښکاره شي چې اوس یو طرف ته کېدل پکار دي، فاینل ډیسیژن اخیستل پکار دي، د خپل ایموشنز د وجې نه هغوی داسې سچویشن سره مخ شي، نو په هغه وخت کې که چېرته د دوی د لیډر هم ایموشنل شي، نو بس بیا کار خرابېږي. چې دی کوم فیصله کوي نه، چې هغه د عقل او د شعور او د دانش لاندې کوي، د ایموشنز انډر نه، ځکه چې د ایموشنز انډر کوم ډیسیژنز واخیستی شي، نه هغه غلط ثابتېږي. بل چې دی مضبوط وي، د دننه نه چې مضبوط وي، د بار نه چې مضبوط وي، چې منټلي سترانګ وي. او دا د څه لپاره، دا د دې لپاره چې انقلاب راوستل چې دی، دا په خولي باندې آسان کار دی، خو په اکچوال کې دا ډېر ګران کار دی. په دې کې به جیلونه راځي، په دې کې به مرګونه راځي، په دې کې به ستا د فیملي چې کوم ستا سره نږدې دي، څومره د وینې رشتې دي، ډېر د خواږه دي، هغه به اغوا کېږي یا به قتل کېږي. دې ټولو ته به غاړه کېږدي، نو بیا به انقلاب راځي. نو دې ټولو ته چې ته غاړه کېږدي او دومره قربانۍ برداشت کړې، نو د دې لپاره ډېر مضبوط زړه پکار دی، مضبوط مغزه پکار دي. ښه دې ځای کې تاسو ته دا معلومه وي چې دا قیادت چې کوم دی، نه دا د یو سړي هم کېدی شي، قیادت یو پاټی هم کېدی شي، چې یو ګروپ ته یو جرګه ده، او هغوی دا تحریک چې دی، دا انقلاب چې دی، دا لیډ کوي. د انقلاب لپاره دویم غټ شرط عوامي حمایت دی، چې تر کومه پورې تا سره د عوامو حمایت نه وي. اوس د عوامو د حمایت نه څه مطلب دی؟ د هغې نه دا مطلب دی چې تا سره د یو پاټی حمایت نه وي، تا سره د یو ګروپ حمایت نه وي، تا سره د صرف د یو ژبې د خلکو ویونکي حمایت نه وي، بلکې تا سره دی ستا په تحریک کې دی د هرې ژبې سړی شاملي، د هر مذهب والا سړی دی شاملي، د هرې پاټۍ والا سړی دی شاملي. نو چې کله داسې ماس سپورټ تا سره وي، نو بیا د انقلاب د کامیابېدو چانسز ډېر شي. دریم چې دی نه، د انقلاب د کامیابۍ لپاره یو پرزوره او یو مستقل تحریک پکار دی. موږ د انقلاب په ډیفینیشن کې دا وایو چې revolution is a sudden change through violence or through violent means or through use of force. خو دا sudden change چې کوم دی، د دې شاته به یو لوی تحریک وي، د کلونو تحریک وي،
دا په رس کې نه راځي لکه څنګه چې خمیني چې کوم دی نه هغه خو څومره کلونه په فرانس کې یا په بار ملک کې جلاوطني تېره کړې وه بیا یو ورځ چې کوم دی نه داسې حالات جوړ شي چې انقلاب کامیاب شو بیا خمیني راغی نو دا کېږي په یو ورځ کې نه د دې شاته او د دې لپاره یو لوی تحریک چلور بګاري د انقلاب لپاره یو سترونګ کمیونیکیشن سیستم پکار دی لکه څنګه چې د نن دور پر سوشل میډیا دور د دې ځای کې اوس په دې باندې ګورځان په یو پکار دی په پاکستان کې خو د سوشل میډیا یوز د پولیټیکل پارټیز د یو بل خلاف کوي پروپاګاندا کوي یو بل پسې په کنزل کوي دومره سپک یوز ول کوي د دې بدایم اچري مطلب نه چې ستا د چا خلاف او تر چا خلاف چې کوم خپل سټرګل چلی او تحریک چلی ته به هغه عزتونو سره لبیږي نه ته به هغه نه کوي بلکې ته به صرف خپل میسج خلکو ته د دې سوشل میډیا بل لار باندې راسي یا د تحریک چې ملګری دي هغه کې د کوارډینیشن لپاره د رابطې ساتلو لپاره به لري دغه میډیا خو او مثبت یوز کوي پنځم نمبر شرط د دې لپاره بین الاقوامي حمایت دی لکه د دې تاسو یو مثال درکول شم چې کله په 1901 کې په بنگلاديش کې د هندوستان د پاکستان د جګړه ونخته کنه نو تاسو ته معلومه وي چې حمله انډیا کړې و او کلم چې یو ملک په بل ملک باندې حمله وکړي ناغې دا بار دنیا خنو ګوري خو دا ټیم چې انډیا کله حمله وکړه نو د انډیا خلاف د یو څو ملکونو کوونه وبا نور انټرنیشنل کمیونټي چې کوم دا نه غي د انډیا پر حمله باندې بدونه غړل ولې بدونه غړل په دې وجه باندې چې د حمله کولو نه مخکې انډیا دومره مضبوط او پر اثر لوبینګ کړو چې د انټرنیشنل کمیونټي هغه حمایت د خپل ځان لپاره حاصل کړو نو د انقلاب د کامیابیدو نه پس چې کوم انقلابي حکومت جوړ شي نه د هغه با انټرنیشنل کمیونټي هلي تسلیمي چې تار هغه د لپاره د مخکې نه انټرنیشنل کمیونټي کنوینس کړي بل تحریکونه چې کامیابیږي انقلابونه چې کامیابیږي د دې لپاره پراپر پلانینګ پکاري یو منظم منصوبه بندي د دې لپاره پکاري چې په کم ټیم باندې کم کار کول پکار دي څنګه فیصله غستل پکار دي او زمونږ د رومبه سټیټ سره دویم سټیټ سره دریم سټیټ سره چې کله دا وشي بیا بس کو پوره پلانینګ د دې لپاره پکار دي بل ورپسې دا چې انقلابیان چې کوم دي یا د انقلابیان مشران چې کوم دي چې د هغه په منځ کې کم ذاتی اختلافات وي داخلي اختلافات وي نو پکاردار چې د غټ منزل ته رسیدو لپاره دغه ذاتی اختلافات ختم کړي بل د ریلستیک اپروچ اپناول پکار دي مطلب دا چې خیال او ذهن کې کوم څومره انقلابونه راولو خو موږ ته دا خبره موږ نه دی ریلایز کړی چې موږ د چا خلاف یو یا د چا خلاف سټرګل کوو تحریک چلو نو هغه څومره مضبوط دي لکه موږ ته هغه د طاقت پته نه او د خپل کمزورتیا راته احساس نه نو بیا داسې انقلابونه نشي راتلی بلکې داسې ډیرو ځایونو کې د ناکام انقلابونو کوششونه شوي دي خو کرش شوي دي څنګه د ویډیو په اخره کې زه تاسو ته هغې یو څو مثالونه درکوم اوس دویم پارټ کې به دا خبره وکړو چې انقلابونه راځي ولې نو ګورئ انقلابونه ځکه راځي چې په سماج کې په معاشره کې ناانصافي او انیکوالټي وي عدم مساوات وي ناول خو ګورئ دا په سماج کې چې کله هم ناانصافي یا عدم مساوات نو دام د څه د وجې نه نو دا چې د څه د وجې نه هغه یو غټه وجه ده د انقلاب لکه مطلب دا چې یو زیاتې مسلسل شوی دی په صدو باندې شوی دی د دې نه کم شوی دی د دې نه سیوا شوی دی د هغې د وجې نه په معاشره کې دومره غټ انجسټس او عدم مساوات راغلي چې کله په یو علاقه په یو وطن په یو قام کې ضرور ته په یو نظر کتې شي کمزوري ته په بل نظر کتې شي مالدار ته سره یو شان ډیلینګ کولی شي او غریب سره بل شان ډیلینګ کولی شي چې کله نوکرای هلته کې په پیسو خرڅېږي یا په شفارس باندې ورکولی شي نو د غریب چې نه شفارسي او نه هغه سره پیسې د رشوت ته ورکولو لپاره بیا هغه ته خپل حق نه میلاویږي نو چې کله دا عدم مساوات او دا سوشل انجسټس تر اخري حد پورې ورسي بیا انقلابونه راځي دویمه غټه وجه اقتصادي مشکلات دي ځکه ګورئ چې عوام چې کوم دی ولس چې دی نه دی به تر کومې پورې اخره دا اقتصادي ستونزې چې کومې وي دا به برداشت کوي یو ورځ داسې راشي چې دا د دې د برداشت نه بار شي او بیا دوی په دغه نتیجه باندې ورسي چې اوس څه ناڅه کول پکار دي درېیمه وجه یې دا ده چې کله په یو ملک کې فسطاطیت وي هلته کې ډکټیټرشپ وي امریت وي یا بادشاهت وي او هغه امریت بادشاهت تر فرعونیت تر حده پورې ورسي چې کله دغه بادشاه داسې جوړ شي چې هغه که د خدای دعوه نه کړي خو د خدای نه ځان کم هم نه ګڼي او ډېر یې خپلو خلکو ته داسې ګوري لکه د ګډو د ویزو په شان د هغوی نه مسپکو د روبوټس هم کم ویډیو وله ورکوي چې دی ورته د ګډو ویزو نه سپک ګوري د روبوټس نه ورته کم نظر لري دغه خلکو کې چې سیاسي بیداري راشي پولیټیکل کانشیسنس پکې راشي خپل حق وپېژني فرض وپېژني او د نورو ملکونو مطالعه وکړي د مطالعې په لاره باندې نورو ملکونو نظامونه او د خپل ملک نظام ته وګوري نو دوی وایي چې دا موږ په کوم ځای کې تېره یو دا موږ په کومو تیارو کې پراته یو دغه سیاسي شعور د دې انقلاب راوستو لپاره یو غټه پیشې خامه جوړه شي دغه سیاسي شعور په اصل کې مظلومه طبقه رابېداره کړي او د مظلومې طبقې د رابېدارېدو نه پس بیا انقلاب ته رزې شمېر پاتې شي چې کوم ملکونو کې حکومتونه د نظام په چلولو کې مکمل ناکامه شي نو بیا انقلاب راځي
او یا په پاکستان کې به تاسو دا خبرې ډېرې اورېدلي که نه چې کله هم داسې کار وشي لکه اوس څنګه بنګلادیش کې حکومت بدل شي، نه خلک وایي چې هلته کې د امریکې د دې شاته لاس و یا د چین لاس و، څه خلک پکې په انډیا کې دا هم وایي چې د پاکستان لاس و. نو د بیروني مداخلت هم کله ناکله د انقلابونو دپاره یوه لاره جوړېږي. اوس د ویډیو په اخري حصه کې لنډ ذکر کوو د هغې انقلابونو لومبۍ چې کوم انقلابونه په دنیا کې کامیابه شوي دي. په هغې کې د ټولو لومبۍ ذکر د فرنچ ریولوشن کوو. فرنچ ریولوشن په 1909 کې یعنې 1789 کې راغلی و او د دې ریولوشن په نتیجه کې په فرانس کې د بادشاهت خاتمه شوې وه. د دنیا په تاریخ کې او سپیسیفیکلی یورپین هسټري کې د دې ډېر زیات اهمیت په دې وجه باندې دی چې ویلی شي چې دا په یورپ کې د بادشاهتونو د مونارکیز خلاف نقطه آغاز و. د دویم کامیاب انقلاب ذکر چې کوو نو هغه به د وروسته انقلاب ذکر وکړو چې په 1919 کې راغلی. هم د دې په نتیجه کې د بالشویک پارټي حکومت جوړ شو او هم د دې په نتیجه کې په روس کې کمیونیزم راغی او دا د دنیا په تاریخ کې د کمیونیزم لپاره د لومړی او د ټولو نه غټه بریا وه. او بیا څه وخت پس موږ ولیدل چې نیمه دنیا تقریبا د کمیونیزم لاندې وه. دغه شان په 1951 کې په چین کې کمیونیسټ ریولوشن راغی چې د ماوزیتینګ په قیادت کې د بیروني مداخلت خلاف او د قومي اتحاد لپاره بغاوت وکړی شو او هغه بغاوت کامیاب شو او ماډرن چاینا په وجود کې راغی او د کمیونیست پارټۍ حکومت او اقتدار قایم شو. د دې نه 10 کاله پس په کیوبا کې د فیډل کاسترو په قیادت کې چې چه ګویرا هم په دغه انقلاب کې ورسره شامل نو یو کامیابه کمیونیسټ ریولوشن راغی او کمیونیزم هلته کې انټروډیوس شو. او دغه شان یو پکې د ایران د 1979 د 1981 دا ریولوشن او انقلاب چې په کوم کې بادشاهت خاتمه وشوه، جمهوریت راغی او د سنی مینارټي نه شیعه میجارټي ته اقتدار منتقل شو. اوس د ناکامه بغاوتونو ذکر چې کوو نو په 1955 کې په هنګري کې د کمیونیزم خلاف یو بغاوت شوی خو دغه بغاوت روسو کرش کړی. دویم چې کله په 1991 کې 1989 کې په چین کې په بیجینګ کې په کیپټل سټي کې سټوډنټس راغون شو او یو بغاوت وکړ. دا بغاوت ډېر په غټه سامان دی خو د چاینا کمیونیسټ ګورنمنت چې کومونه هغه دغه بغاوت هم کامیابی سره کرش کو. دا به اکچوال کې هغه طالب علمان وو چې په بار دنیا کې په امریکا په یورپ کې په جمهوریت ملکونو کې سبقونه ویلي هغه چې کله خپل ملک ته وکتل هغه وی چې دا خو دلته کې د سی سی پی یعنې د چاینیز کمیونیست پارټي ډیکټیټرشپ دی، امریت دی، نو دلته کوم موږ د جمهوریت په کار دی. جمهوریت اصلاحاتو لپاره دغه بغاوت ناکام شوی او د دې نه 2 کاله پس په 1991 کې په عراق کې د صدام حسین خلاف د شیعاګانو او د کردو یو بغاوت شوی خو صدام حسین هغه کامیابی سره کرش کړو. بل ویډیو کې به بل موضوع سره راشو. د الله په امان.